چې کله کورس نه تللم موټر راغی ته وایي چې پلار یې چې ما چې کله خبره ورسره کوله سپېره روشنله زه په ځان پوه نه شولم. صدای طفل 13 ساله است که برای همیشه خاموش شد. داستان غمانگیز عباسین حدود 4 ماه پیش زمان آغاز می شود که یک گروه اختطافچی وی را از منطقه سرک دوی کارتنو شهر کابل اختطاف کردند. اختطاف کنندگان از خانواده عباسین بیش از $100,000 تقاضا می کنند و پس از مدت کوتاه یک انگشت این کودک را قطع کرده برای پدرش می فرستند و هشدار می دهند که اگر پول دریافت نکنند عباسین را پارچه پارچه می کنند. تصویر جریان قطع انگشت را که هم خیلی بیرحمانه با پل و چاقو صورت می گیرد به خانواده عباسین می فرستند. عبدالغفور معصوم پدر عباسین که 9 دختر و 1 پسر داشت می گوید از اختطاف پسرش ارگانهای امنیتی را اطلاع داده بود، اما با گفته وی به مشکل او رسیدگی نشد. دغه نسوي زلارم امنیتی پولیس ته د اتمی افزه و پولیس امنیتی ته د افزه امنیتی ته امنیت دوړه افزو ته اطلاع ورکوله. هغه ورته د موضوع تر عمر کې سره د بلندیواله چې عباسین یو وړاله عباسین 15 متره کې و لور نو تر څو پرې دلته هغه کېږي دا نفر ورته و یو اختطافچیان د څنګ ته غلا و ناست و وقتی جنگ سنگ و دشان اخیستی و بس هغه موضوع ورتیلی و سره د عارف نام چې ورکه بود و هغه ته لاش بیکار ماندین شما برن بیکار ماندین. اما اکنون در روز پس از قتل بیرحمانه عباسین پلیس کابل 13 تن را در پیوند به این رویداد بازداشت کرده است. پدر عباسین خواستار اشد مجازات عاملان قتل پسرش می باشد. دا حکومت ډیر خلک نیول کړي دا بازار کې اختطافونه کیږي او حکومت سزا نه ورکوي با بندخانې ته و چې 15 ورځې بعد یا څو وخت بعد څه پیسې د پیسو په زور یا د واسطې په زور دا اختطافچیان خو بانډونه لري نو غټ خلکو سره هغه لري رابطې لري هغوی په هغه سره واسطې سره بیرته خلاص شي. دغه څومره چې موږ نیولي دا ټول په دوی هر یو خپل اعتراف کړی په خپل جرم هغه کړی ټول باید چې دغه داسې ادامه شي چې خلکو ته وښودل شي په پټ هم نه پالنی. اختطاف برای به دست آوردن پول یکی از جنایت‌های وحشتناک است که در اکثر شهرهای افغانستان زندگی را برای مردم دشوار کرده است. شهروندان از نحوه برخورد حکومت و نهادهای قضایی با اختطافچیان انتقاد می‌کنند. آنان می‌گویند برخورد ضعیف حکومت به این گونه قضایا سبب شده که نه تنها جلو این نوع جنایت گرفته نشود بل مجرمان دیگر هم برای ادامه جرایمشان بی‌باک شدند.